سکل نړۍ کې د مطبوعاتو نړیواله ورځ داسې مهال منزل کیږي چې افغانستان کې ژورنالیستان د نه خوندیتوب، بیکاری او اطلاعاتو ته د نه لاسرسی او سانسور څخه سر ټکوي. د خبریالانو پر وړاندې تاوتریخوالی، د هغوی نیول کیدل، احضار، پر رسنیو محدودیت، فشار، د رسنیو ناسم اقتصادي وضعیت او په ټوله کې اطلاعاتو ته نه لاسرسی هغه څه دي چې اوس افغان خبریالان او رسنۍ ورسره لاس او ګرېوان دي. نړیواله ټولنه هم په افغانستان کې د رسنیو د موجود حالت په اړه اندېښمنه ده. په افغانستان کې آزادې رسنۍ تر برید لاندې دي. خبری رسنۍ بندې شوي، خبریالانو خپلې دندې له لاسه ورکړي، لسګونه خبریالان له هېواده وتلي، مګر ډېر شمېر پاتې د نامعلوم راتلونکي سره مخ دي. هغوی چې لا هم په پوره ژمنتیا او کلکې ارادې سره کار کوي، په پرله پسې ډول تر ویرې او ډار لاندې ژوند کوي. د ژورنالیستانو نړیوال فدراسیون په افغانستان کې له ټولو 623 رسنیو چې د طالبانو له واکمنۍ وړاندې په افغانستان کې موجودې وي څخه د 313 د بندېدو خبر ورکړي. دغه فدراسیون په افغانستان کې د رسنیو او ژورنالیستانو او په ځانګړي ډول د خزینه خبریالانو حالت د اندېښنې وړ بولي. حالت هلته ډېر خراب دی. مطبوعات او د بیان هیڅ ډول ازادي نشته، او هغه طرز عملونه چې حکومت د رسنیو لپاره وضع کړي، رسنۍ یو ډول ماتوي. په افغانستان کې د رسنیو چلوونکي وایي چې اقتصادي ستونزو د دوی د رسنیو موجودیت له ګواښ سره مخ کړي. اقتصادي ستونزې او بلې ستونزې تر هغه کچو پورې جدي دي چې که چېرته په وخت سره د ستونزو حل ته رسیدګي ولې شي، لکه نورې ډېر رسنۍ چې هغوی خپل نشرات ودرول، دا به هم سقوط شي. په افغانستان کې له ولسواک نظام له سقوط وروسته یو شمېر ژورنالیستان د لویدیځو هیوادونو په تکل له افغانستان څخه ووتل. د دوی یو لوی شمېر لا هم په بېلابېلو هیوادونو کې له نامعلوم راتلونکي سره مخ دی. د پاکستان پلازمینه اسلام آباد کې هم له 4 میاشتو را په دېخوا د افغان خبریالانو یوه 16 کسیزه ډله میشته ده. نږدې 4 میاشتې کېږي چې موږ دلته په اسلام آباد کې یو، او له موږ سره 16 نور خبریالان هم شته دي چې په دوی کې ښځینه هم موجودې دي. او تر اوسه زموږ همکارانو چې کومو سفارتونو سره اړیکه نیولې ده او کومو ځایونو ته یې چې مراجعه کړې ده، پایله یې نه ده ورکړې. او زموږ ټولو غوښتنه او همدارنګه زموږ د همکارانو غوښتنه چې دلته له موږ سره یو ځای اوسېږي، دا ده چې نړیوالې ټولنې کومې ژمنې چې د دوی سره کړي دي هغه دې عملي کړي او د دوی ستونزو ته دې پام وکړي. په تیرو شاوخوا 9 میاشتو کې طالبان وخت نا وخت په کابل او د افغانستان په ځینو ولایتونو کې د خبریالانو د نیول کېدو او د خبریالانو د کارونو پر وړاندې د خندونو په جوړولو تورن شوي، خو طالبان دغه خبرونه ردوي. د اسلامي امارت لخوا رسنیو ته هیڅ ډول ګواښ نه دی شوی او هیڅ ستونزه ورته نه ده جوړه شوې. البته کله ناکله د ځینو تفاهماتو لپاره ادارو ته د رسنیو د استازو غوښتل او هغوی پوکول دا نه تهدید دی او نه ستونزه. ځینې رسنیوي چې په افغانستان کې قوانین نه مراتول، اسلامي ارزښتونو ته پام نه کاوه. د ژورنالیستانو نړیوال فدراسیون په افغانستان کې د رسنیو د راتلونکي په اړه ناهیلې دي. د هغې مخینه چې موږ د طالبانو له تاریخ څخه لرو، افغانستان کې به د رسنیو او خبریالانو راتلونکي ډېر سخت وي. اټکل دا دی چې که افغانستان کې د خبریالانو کاري چاپیریال او د رسنیو اقتصادي ستونزې حل نشي، خیراتلونکي کې ډېرې نورې رسنۍ هم وتړل شي. احمد الله چیوال، آشنا تلویزیون، واشنگتن.